سلام زمو خبري ټولګي ته خره غلاس نن یک شنبه د کابل سم چې د 2015 میلادي کال د مارچ 3 نیټې سره سمون لري په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته د ښځو د نړیوالې ورځې لمانځل کېدل نقاط که در افغانستان وجود داره و خانم ها دسترسی به امنیت نداری خودش چالش های عمده است که صدرای خانم ها وجود داره ده حکومت د سولې پر خبراتو رو د مشانو جرګې د مشر نیوکی که طالب بدل شي د طالب سپین بیرغ په تور بیرغ بدل شي د طالب نوم بدل طالب ترهیق نه د داعش نوم بدل شي په افغانستان کې به وینې جریان لري موږ جمهور رئیس سره د یو سیاسي نه نه د مشرانو جرګې د رئیس په صفت د یو سیاسي ډلې په صفت خپل احتجاج شریک کړی 22 سلنه د امنیتي پیښو زیاتوالی اوله داعش څخه د بوکو حرام بیعت وسم پر خبرونه ویان سمې ولا جلال زای نن د مارچ اتمه د خزو د پیوستون له نړیوالې ورځې سره سمون لري دا ورځ په داسې حال کې لمانځل کیږي چې افغان میرمنې اوس هم له ګڼو ستونزو سره مخ دي د خزو د حقونو یو شمیر دفاع کوونکي بنسټونه وایي په تیرو کلونو کې په سیاست کې د خزو ګډون او روغتي خدمتونو ته د دوی لاسرسی کم شوی دی د بشري حقونو خپلواک کمیسیون هم په 1993 کال کې د خزو پر وړاندې په سلو کې 15 د تاوتریخوالو په ډیریدو اندېښنه څرګندوي د افغان میرمنو د شبکې د څیړنو له مخې په تیرو 43 کلونو کې په سیاسي روغتیایي او روزنیزو برخو کې د ښځو ونډه د پام وړ وه خو په تیر یو کال کې په دغو برخو کې د ښځو په وړاندې ستونزې د زیاتېدو په حال کې دي سم مشارکت سیاسي زنان کمتر شده و نقاط که در افغانستان وجود داره و خانم ها دسترسی به امنیت نداری خودش چالش های عمده است که صدرای خانم ها وجود داره و امید که این چالش ها از میان برداشته شود در پورتون لمخه په وروستي میاشت کې خزل به مخيني تاریخوال سره مخامخ دي د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د شمیرو لمخه په 2013 میلادي کال کې 403 د تاریخوال پیخه د خزو په وړاندې سب شوې دي چې له دې جملې 1408 د جسمي تاریخوالي 412 د وهلو ټاکولو 1402 لفظي او رواني تاریخوالي 1040 د اقتصادي تاوتریخوالي پیښې او 408 د نورو تاوتریخوالیو پیښې دي د دغه راپورټ له مخې له 403 پیښو څخه 98 سلنه تاوتریخوالي په کورنیو نور په واټونو د کار په ځایونو روزنیزو ادارو او زندانونو کې ترسره شوي خواست های مشخص کمیسیون حقوق بشر افغانستان به مناسبت 8 مارچ از حکومت وحدت ملی ایست که بالای پارلمان افغانستان فشار بیارن تا هر چه زودتر قانون منع شوند علی زنان تصویب شوند در قسمت حاکمیت قانون بالای مجریان قانون فشار بیارن تا اینا در قسمت حاکمیت قانون اقدامات جدی از خود به خرج بتن دست میرمن همشتا چه لادوغ سونزو لیری جوند کوی الها هاگ میرمن ده چه لاتو کل رئیسی پا کابل خار که توکی پلوری او توانیدل اقتصادی زن بساین تا ورسیگی امروز تانستیم به پای خود استاد شوم و باید میخواستم میره ثابت بسازم که یک زن میتونه به حیث یک عضو فعال از جامعه بر یک دکان داشته باشه و فروشندگی بکنه یک وقت تاجر باشه خود خزو لپاره د کار او روزنه د سالم چاپیریال نشواله د خزو پرمختګ په وړاندې جدي خند ګڼل کیږي اذیت آزار خانما در محیط کاری، اذیت آزار خانما در اجتماع و بالاخره به سطح خانواده یک ممانعت بزرگ است که در مانع میشه به خاطر پیشرفت زنان در افغانستان. د اجرایی ریاست دفتر د مارچ د اتمې نیټې له امله یو پیغام کې ویلي د ښځو په وړاندې ستونزې نه دي کمې شوي او دا ستونزې لا پیچلې شوي دي. په دغه خبر پاڼه کې راغلي ښځې تر اوسه هم له امنیتي ستونزو د خوندیتوب د نه لرلو او له خپلو حقونو د بې برخې کېدو په شان ننګونو سره مخامخ دي او د حکومت والۍ کمزورتیا د قانون د واکمنۍ نشتوالی او ټولنیز دودونه د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالیو د زیاتوالي لاملونه بلل کیږي د مشرانو جرګې رئیس خبرداری ورکوي که داعش په افغانستان کې وینه تویه کړي د ولسمشر پر وړاندې به ودرېږي ښاغلی مسلم یار د سولې په خبرو اترو نیوکه کوي او وایي طالبان له ترهګرۍ لاس نه اخلي او دوی په تور بیرغ د خپل سپین بیرغ په بدلولو سره هڅه کوي خلک تیر باسي او د سولې په نامه خپلو توندلارو فعالیتونو ته دوام ورکړي بلخوا د سولې عالي شورا وایي د سولې د خبرو اترو لپاره باید بیړه ونه شي
د مارچ میاشتې په لومړۍ اونۍ کې د سولې د خبرو پیلېدو افغانانو ته هیله مندي رامنځته کړې وې، خو بیا هم وخت تیر شو او د سولې خبرې پیل نه شوې. طالب نوم بدل، طالب ترحیق نه، د داعش په نوم بدل شوی. په افغانستان کې به وینه جریان لري. موږ جمهور رئیس سره د یو سیاسي نهاد، نه د مشرانو جرګې د رئیس په صفت، د یو سیاسي ډلې په صفت خپل احتجاج شریک کړی. د مشرانو جرګې د رئیس یا د مشرانو جرګې د هیداري یا د مشرانو جرګې سناتور صاحبانو سره هیڅ نوه مشوره نه ده شوې. په تاسو ته د اطمینان افغان چارواکو په ځلونو ویلي د سولې د خبرو لپاره رامنځته شوې روحیه د بل هر وخت په پرتله مناسبه ده، خو ولې دا خبرې پیل نه شوې؟ در یک جلسه با یک صحبتی نمیشه. طرف پاکستان است، طرف مخالفین مسلح است، اون هم حرف خود داره، طرف دولت افغانستان است. این راه است که باید آهسته طی شوه و با احتیاط طی شوه. په دې ځای کې ښځې هم د خپل راتلونکي په اړه اندېښنه لري. وای د ښځو آزادي باید د سولې خبرو قربانی نشي. نگرانی ما از این است که حکومت و سیاستمداران افغان در مذاکرات با طالبان روی حقوق زنان دست به معامله بزنن. ډیر کلونه کیږي چې سول او امنیت د افغانانو اصلي غوښتنه ده، خو تر اوسه په تیرو څو لسیزو کې څوک ونه توانېده چې د افغانانو دغه غوښتنه لږ تر لږه په واقعیت بدله کړي. وبلل شي چې د ملي یووالي حکومت نوې هڅې به د پام وړ پایلې ولري که نه. پنځو وسلوالو کسانو په کابل کې د بهادریه په خانقاه کې پر لمونځ کوونکو ډزې وکړې او یولس تنه یې ووژل او دوه نورې یې ټپیان کړل. ویل کېږي د بریدګرو وسلو غږ نه درلود او په دې خانقاه کې پر ټولو لمونځ کوونکو برید وکړ. د کورنیو چارو وزارت په دې پیښه کې د لاس لرلو په تړاو د کومې ډلې نوم نه اخلي، خو وایي چې دا د ترهګرو کار و. برید کوونکو بهادریه خانقاه ته له ننوتو وروسته بې له ځنډه پر ټولو لمونځ کوونکو ډزې وکړې. دوی په دغه خانقاه کې د بهادریه طریقې مشر وواژه. بریدګرو آن پر یو ماشوم چې غوښتل یې له دې ځایه وتښتي هم رحم ونه کړ، ډزې پرې وکړې او له سیمې څخه وتښتېدل. د دغو لمونځ کوونکو وینې د دې خانقاه د لمانځه پر ځایونو لورایه ښکاري. دغه کس چې نه غواړي څیرې وښودل شي له دې ډله ییزې وژنې څخه یوازینی پاتې کس دی چې د برید کوونکو مرمۍ یې له بالاپوس څخه تېره شوې، خو پر ځان یې نه ده لګېدلې. مرمۍ جا خورده از دې جایم بر آمده و دیگه گفت اما قصداش میامد به پشتو میگفت که یک نفر زنده نمانند. این نفر دومه که زدن سرم غلطید، ما بیوش شدم بیخود. دغه خانقاه په امنیتي کمرو سمباله ده، خو څوک حاضر نه دي چې د دغه پیښې تصویر رسنۍ ته ورکړي. د دې خانقاه مسؤلین وایي دا برید په کومه ډله پورې نشي تړلی. اگر بگویم غلط بگویم خداوند خفه شوه، اگر راست بگویم چطور نمیفهم. ما چرا یک چیزی که یک سند دقیق نباشه، یک چیزی که یک قرائن و نشانه ها نباشه، ما دایی چی ابراز نظر کنیم؟ دا په هیواد که د نقشبندی طریقی د یوی چنگ بهادری طریقی د مشر په بهادر خان مشهور خواجه عبدالوکیل تصویر ده. د دغه روحاني زوی عبدالمتین هم په دې برید کې وژل شوی دی. شاهدان وایي ډیری وژل شوي پر سر د مرمیو په لګیدو سره وژل شوي دي. له بل خوا امنیتي ادارې وایي د دې پیښې په اړه د دوی څېړنې روانې دي. هیڅ د فرق شان ثابت کړی وي، د قسمت شانه شان ثابت کړی وي. تقریبا هر نفر تقریبا دو معلوم شي چې معلوم خورده. افرادی که صاحب بازداشت شده دو نفره پلیس کابل دستگیر کرده و دو نفر ریاست عمومی امنیت ملی. تحقیقات از اینا آغاز کردیم، بعضی اسناد و مدارک به دست پلیس و امنیت ملی افغانستان افتیده که روی زوم کار جریان داره. دا په هیواد کې په لمونځ کوونکو بې مخینې برید ګڼل کیږي چې له عمله یولس تنه وژل شوي. د دې خانقاه لمونځ کوونکي له امنیتي ادارو څخه د دغې پیښې د جدي څېړنې غوښتونکي دي. په فبروري میاشت کې د نامنیو پیښې د جنوري میاشتې په پرتله 22% زیاتوالی ښیي. د تلونیوز په یوې څېړنه کې راغلی چې په جنوري میاشت کې د پوځیانو او ملکي وګړو مرګ ژوبله هم 43% زیاته شوې ده. د دې څېړنې له مخې افغانستان په فبروري میاشت کې د 1340 ترهګریزو فعالیتونو یا پیښو شاهد و، چې له امله یې څه باندې 2000 پوځیان او ملکي وګړي وژل شوي دي. بلخوا د کورنیو چارو وزارت وایي د پوځي عملیاتو د پراختیا له امله د دې پیښو شمېرې لوړې شوي دي.
افغانستان په تیر میاشت کې د امنیتي پیښو له پلوه له هڅ کوټې ټو سره مخامخ و. په دغه میاشت کې د ترهګرو په خلاف د افغان ځواکونو عملیات پراخ شو، خو د دولت مخالفو وسله والو یو لړ خوځښتونه لرل. د ټولو نیوز د یوې څېړنې له مخې هلمند په نه هاتي امنیتي پیښو سره د افغانستان د ناارام ولایتونو د نوملړ په سر کې دی. له هلمند وروسته ننګرهار، کندهار، هرات او کونړ ولایتونه له دوهم څخه تر پنځم ځای لري. په جنوري میاشت کې 306 نوي پوځي عملیات د افغانستان ځواکونو لخوا ترسره شوي. په دې میاشت کې په افغانستان کې د امین ایښودلو له 9 پیښو سره مخامخ شوي. په جنوري میاشت کې د دولت مخالف وسله والو 50 وسله وال بریدونه وکړه، او تر څنګ یې ترهګرو 10 ځانمرګي بریدونه هم ترسره کړي. خو په دې میاشت کې د دولت پر مخالف وسله والو 15 هوایي بریدونه هم ترسره شوي دي. د دولت مخالف وسله والو لخوا د تاوتریخوالي او د تښتولو 26 موریدونه، چې تر ټولو مهمه پیښه د کابل کندهار د لارې په اوږدو کې د 100 مسافرانو تښتولو شامل دي. وقتی که شما فشار ایجاد میکنین در یک ساحه برای پاکسازی دشمن و برای بقایای دشمن، طبعا در ساحه دیگه فشار ایجاد میشه و باعث ناامنی میشه. په دې میاشت کې د وژل شویو کسانو په اړه د ټول نیوز د معلوماتو له مخې د جنوري میاشتې په پرتله 3.3% زیاتوالی ښودل شوی دی. په فبروري میاشت کې 2301 نوي تنه وژل شوي دي. له دې جملې 2650 د دولت مخالف وسله وال وژل شوي، چې د تېرې میاشتې په پرتله 55% زیاتوالی ښیي. د افغان پوځیانو تلفات هم د 10% زیاتوالی ښودنه کوي، خو په فبروري میاشت کې ملکي تلفات د جنوري میاشتې په پرتله 22% کم شوي دي. دشمنان افغانستان هم میخوان که عملیات های خود را گسترده بسازه، به خاطر از اینکه امتیاز بگیره و بعضی نقاط را به دست خود بیارن. په تیر یو میاشت کې 150,000 تنه ټپیان شوي دي، خو د واټون تر غاړې مینونو چاودنې تر اوس هم د افغان پوځیانو د عملیاتو په وړاندې جدي اندېښنه ګڼل کېږي. او په اصل کې دې کار د پوځیانو ملکي کسانو مرګ ژوبله زیاته کړې. تېره میاشت یوازې پنجشیر او بامیان هغه ولایتونه وو چې هېڅ د ترهګرۍ پیکې پیکې نه دي شوي. د طالبانو له شتون څخه د هلمند ولایت د مارجې ولسوالۍ د پاکېدو عملیات د قمندان فیروزي په مشري پای ته ورسېدل. دا عملیات چې یوه اونۍ وړاندې پیل شوي وو، پرون شپه ناوخته پای ته ورسېدل او پکې د قمندان فیروزي ډېرو جنګیالیو ګډون درلود. زموږ همکار عبدالله حمیم مارجې ته تللی او په هېواد کې د سیمه ییزو پولیسو له یوازینۍ ښځینه قمندانې سره مرکه کړې. فیروزه داسې میرمن ده چې د هیواد په تر ټولو ناامنه ولایت کې د دولت د مخالف وسله والو د له منځه وړلو لپاره فرمان صادروي. فیروزه د مارجې ولسوالۍ په سیستاني کلي کې د سیمه ییزو پولیسو قمندانه ده او په نوموړي سیمه کې د دریو امنیتي پوستو مسؤلیت لري. داس نه دي چې اوس موږ د دغه څه زامونه بندیان لري، د زامونه په کیسه کې نه لري، د ولس پر سر جنګیږي. میرمن فیروزه وای څلور کاله مخکې دغه سیمه د طالبانو په واک کې وه، خو په دغو کلونو کې هغې له خپلو پوځیانو سره د نوموړې سیمې د امنیت د ټینګښت لپاره چې کابو 15,000 اوسیدونکي لري وسله راپورته کړې ده. 50 کلنه فیروزه وای کله چې دوه زامن له طالبان سره په جګړه کې له لاسه ورکړه او دوه نور زامن یې هم د یوې دسې په پایله کې بندي شوه، هغې د دغو پوستو مشري په غاړه واخیسته. مازدیګر زه ولاړم، پر سیفن دوی سره راټول سوي وه. باره مې ورته وویل چې تی وه دلته څه کوي. شاوخوا ټانګان ودرېدل. باره یې وویل چې د دغه ملي اردو یو پوسته هلته یو کنډک و. هغوی چې داسې ورته وکتل، هغه وارخطا سوله. هغو باره د خپل د یو کنډک راپورېستی. زه ورغلم، باره مې ورته چې تی کنډک بس یو دی ته مل چې تی ماته کومک رانه کوي، نن شپه مو جوړي ته ورته وګوره. دی کنډک راپورېستی بله به دغه یو کنډک. او بېرته مې هم زنګ ورته وویلی دی چې تی اوس څه کوي. هغه موږ بېرته ورپورې اوسو پر هغه اړه نورې پوستې نه وې. دا یو کنډک و، هغه مرا نور ګرده د دغه طالبانو په لاس کې و. داسې سیمه د فیروزې د کورنۍ ټول غړي وسلې لري. دغه ماشوم د میرمن فیروزې لمسی دی. هغه ښوونځي ته نه ځي، کلاشینکوف لري او د نورو پوځیانو په شان له طالبان سره جګړه کوي. طالبان چې راغله ټکانه باندې وکړه، جنګ یې وکړ. جنګ چې اوس جنګ چې اوس ښه یو ساعت دوه ساعته جنګ اوسو. جنګ چې خلاص و برای دې ټکان شو ډېر ټکان سره وکړه. تا خپل هم جنګ کوي، تا هم ټکان ما هم کوي. زموږ نور انډولانو هم ټکان کوله. زه هم نور کتیا نفر ول، ډېری اوس موږ سره هلته جنګ به ورسره وکړي.
یو اونۍ مخکې مخالف وسله والو د مرجې پر سیستاني کلی برید وکړ او د قومندانې فیروزي له خپلو پوځیانو سره د طالبانو په وړاندې جګړه وکړه، تر دې چې د ملي اردو پوځیان سیمې ته ورسېد او مخالفین یې له هغه ځای څخه وشړه. له بلې خوا د هلمند ولایت سرپرست د دغې قومندانې د هڅو ستاینه کوي. به هم خره غلاس ده هم تو بهرنی خبرونه. استرالیا داعش د سیمې او نړۍ لپاره سرطان ګڼي. د استرالیا د کډوالۍ او د پولو د ساتنې وزیر وایي داعش نه یوازې د منځني ختیځ بلکې د نړۍ لپاره سرطان ناروغي ده. د استرالیا د چارواکي په داسې حال کې دا څرګندونه کوي چې په دې وروستیو کې اورپکي ډلې بوکو حرام هم له داعشه بیعت وکړ. په نړۍ په تیره په عراق او سوریه کې د خپل نفوذ د پراختیا لپاره د داعش هڅو پر نورو هیوادونو سربیره استرالیا هم سخته اندېښمنه کړې ده. د استرالیا د کډوالۍ او سرحدي ساتنې وزیر له داعش سره پر مبارزې ټینګار کوي. هغه د نړۍ له ټولو هیوادونو غواړي چې د داعش د له منځه وړلو لپاره تر خپله وسه هڅه وکړي. داعش نه یوازې په منځني ختیځ بلکې په ټوله نړۍ کې یو سرطان دی. د نړۍ ټول پرمختللي هیوادونه باید د دغه ګواښ پر وړاندې لاس په کار شي. استرالیا په داسې حال کې داعش د نړۍ سرطان بولي چې په دې وروستیو کې یو ځوان چې غوښتل یې له داعش سره د یو ځای کېدو لپاره سوریې ته ولاړ شي د سیدني په هوایي ډګر کې ونیول شو. اخوا د داعش ډلې د له منځه وړلو لپاره د امریکا متحدو ایالتونو په مشرۍ د نړیوال ائتلاف هڅې په داسې حال کې دوام لري چې اوس په نایجیریا کې د بوکو حرام د اورپکي ډلې مشر په یو تصویري پیغام کې د داعش ډلې له مشر ابوبکر البغدادي څخه خپل ملاتړ اعلان کړی دی. مونږ خپل بیعت د مسلمانانو له خلیفه ابوبکر البغدادي څخه اعلانوو او له هغه څخه به په هر سخت او ښه وخت کې اطاعت وکړو. د داعش څخه د بوکو حرام د اورپکي ډلې بیعت په داسې حال کې اعلانېږي چې د داعش پر وړاندې نړیوالې هڅې په تیره د ایران په ملاتړ د عراقي پوځیانو عملیاتو زور اخیستی دی او ویل کېږي چې عراقي پوځیانو د تکریت ښار ځینې برخې نیولې دي. پاکستان له هند سره د پراخو خبرو اترو د پیل غوښتنه کوي. د پاکستان د لومړي وزیر د ملي امنیت او بهرنۍ چارو سلاحکار وایي هیله مند دی چې د اسلام آباد او ډهلي وروستۍ څرګندونې د دواړو هیوادونو ترمنځ د نویو خبرو اترو لار پرانیزي او په دې توګه خپلو اختلافونو ته د پای ټکی کېږدي. او په عراق کې د داعش لخوا د نوموړي هیواد د لرغونو آثارو د له منځه وړلو لړۍ په دې هیواد کې دننه او بهر سخت غبرګونونه راپارولې دي. په دې منځ کې د عراق د اسلامي مطالعاتو او څیړنې د مرکز مشر دا کار یو بد جنایت ګڼي. د داعش جنګیالیو په دې وروستیو کې د عراق په هترا ښار کې لرغوني آثار له منځه یووړل. به هم خره خلاص وسم په مکر اقتصادي خبرونو ته. په هیواد کې د صنعتي پورونو ګټه ډیره لوړه ده او د صنایعو خاوندان نشي کولی د خپلو محصولاتو د زیاتوالي لپاره له بانکونو پورونه واخلي. د صنایعو د ټولنې مسؤلین پر حکومت په نیوکې سره وایي حکومت د صنعتي پورونو د ګټې لپاره کومه ځانګړې تګلاره نه لري. مرخو د افغانستان بانک چارواکي د ټکټانو د لوړوالي په منلو سره وایي بانکونه د پورونو ګټه احتمالي خطرونو ته په پام سره ټاکي. د تولیداتو د پراختیا او د صنایعو د ودې یوازنۍ لار آسانو پورونو ته لاسرسی بل کیږي او دا هغه څه دي چې اوس د هند او پاکستان د صنعت د ودې لامل شوی دی. خو په افغانستان کې نه د صنعت بانک شته او نه هم د صنایعو خاوندان آسانو پورونو ته لاسرسی لري. نو دا تمه نشي کېدی چې د افغانستان صنایع وده وکړي. اوس مهال د بانکونو لخوا د صنایعو په برخه کې په سختو شرایطو او 20% ټیکټانې سره یو کلن پورونه ورکول کیږي چې دا کار د دې لامل کیږي چې د صنایعو خاوندان ونه کړی شي د خپلو تولیداتو د پراختیا لپاره پور واخلي. در افغانستان قرض صنعتی وجود نداره. قرض صنعتی قرضهای دراز مدت می باشه، قرضه ها با تکتانه کم می باشه که تا به حال نه بانک صنعتی جا شد در افغانستان و نه دولت افغانستان یک میکانیزم را روی دست گرفته به خاطر قرضه های صنعتی از طریق بانک های خصوصی. اخواد خصوصی بانکونو د ټولنې رئیس وایي چې صنایعو ته د بانکي پورونو د ټکټانې په برخه کې د حکومت لخوا د سبسایدۍ نشتوالی او په هیواد کې د بانکي عملیاتو د لګښت ډیروالی د دې لامل شوی چې افغانستان د بانکي ټکټانې بیه لوړوي.
صنعت و در قسمت تولید بانک ها کمتر سرمایه گذاری شده و یکی از علتش اینمی است که خود صنعتکار ما یا کسانی که در قسمت تولید قرار دارن اونا از نرخ تکتانه زیاد شکایت میکنن که نرخ ازی بسیار بالاتر است. خود افغانستان بانک چارواکی په هیواد کې د بانکی پورونو د خطراتو کچه د پورونو د تکرارنې د لوړوالي له اصلي لاملونو څخه بولي. بانکونه مکلف دي چې مجبور دي چې کله تضمین کوو کم اوسي هغه خطر لوړ ځي، خطر چې لوړ لړ شي مجبور ټکټانه لوړ ویسي چې تر څو د ما خطر په اساس باندې ټکټانه عیاریږي. ویل کېږي چې که په منځنۍ توګه هر بانک په مناسبې ټکټانې سره تر شل میلیونو ډالرو صنعتي پورونه ورکړي، دا پورونه به پانګونه پراخه کړي او د صنایعو د ودې، د تولیداتو د زیاتوالي، کارموندنې او په هیواد کې د اقتصادي وضعیت د ښه کېدو لامل به شي. دولتي تصدۍ د هیواد په اقتصاد کې لږ ونډه لري. د احصایې د مرکزي ادارې د شمیرو له مخې اوس مهال په ټول هیواد کې 9 تصدۍ شته چې د امکاناتو او پراخو جایدادونو په درلودو سره سره هیڅ یوه یې دولت ته د پام وړ عاید نه لري. د دې شمیرو له مخې یوازې د نفتي توکو او اوبلنو ګازو تصدۍ تر یوې کچې دولت ته ګټه رسوي. د احصایې د مرکزي ادارې شمیرې ښیي چې لوی دولتي تصدۍ چې یو وخت د دولت د عوایدو له اصلي سرچینو څخه وې، اوس مهال یا په زیان کار کوي یا خپل لګښتونه پوره کوي او یا هم د دولت لپاره لږه ګټه لري. د اقتصادي چارو د کارپوهانو په وینا، دغه تصدۍ د امکاناتو، فرصتونو او خورا ډیرو جایدادونو له لرلو سره سره د لازم مدیریت د نشتوالي له امله له کاره لویدلی دي. لکه څرنګه چې تیر کال د 9 فعالو دولتي تصدیو له منځه د فلزي عناصرو د تولید تصدۍ، جبل سراج د لاسي صنایعو د پراختیا تصدۍ او ودانیزو چارو تصدۍ د سلګونه جریب ځمکې په لرلو سره په تاوان کار کوي. یک تعداد زیاد از دمی تصدی های دولتی ما فعال هستند. به طور مثال تصدی کود برق مزار تصدی است که یک تصدی فعال است و میتونه رپورت خوب او مؤثر برای ما بتر. شمیره چې 9 فعال و تصدی تر 10 میلیارد افغانۍ عاید لري، چې د دې پیسو ډیره لږه برخه د دولت په خزانه کې لویږي او د هغو لویه برخه په خپله پر تصدیو لګول کیږي. توجه به که دولت سیاستای مایو خود در قسمت ازی تصدی های دولتی نه تنها تصدی های دولتی بلکه تصدی های خصوصی اگر سیاستای مایو خود دولت جلب کنه، ما فکر میکنم که موثرتر کار خواهد کرد. اخوا د 9 فعالو دولتي تصدیو له منځه د هوټلونو تصدۍ، مسلخ، افسوتر، د ودانیزو توکو د تولید، نفتي توکو، حیواني محصولاتو، قرقل، د برېښنا، د شمال د سکرو ډبرې، مرکزي سیلو، افغان ګاز، فارماسي، ملي بس، د ښاري بړونکي موټر چلونو، تخمونه او د ارزاقو تصدۍ هغه تصدۍ دي چې په خپلو چارو کې د زیاتو فرصتونو په شتوالي سره د خپل فعالیتونو په برخو کې د پام وړ کار نه دی کړی. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمیر بهرنی اثارو په وړاندې د افغانۍ پیر به. یو امریکایي ډالر و 500 افغانۍ او 15 شپېته پوله، یو یورو 3 شپېته افغانۍ، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 15 اویا پوله، زر هندۍ روپۍ 933 افغانۍ، زر ایراني تومنه 14 افغانۍ او 16 پوله او زر پاکستاني روپۍ په 504 شپېته افغانۍ بدلېدي. بیا هم ښه راغلاست. وسم پام وکړئ سپورتي خبرونو ته. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د کرکټ په نړیوال 500 اوریز جام کې له نوي زیلاند څخه ماته ومنله. لوبه لومړی افغان لوبډلې پیل کړه او په 28 اورونو کې د ټولو لوبغاړو په سپدېدو سره د نوي زیلاند لپاره د 180 منډو هدف وټاکه. نوي زیلاند ټاکل شوی هدف په 26 اورونو کې د خپلو 4 لوبغاړو په سپدېدو سره پوره کړ. د هیواد د کرکټ ملي لوبډله په نړیوال جام کې خپله وروستۍ لوبه د انګلستان پر وړاندې د جمعې په ورځ ترسره کوي. یو شمیر ښځینه فوټبال لوبغاړو د ښځو د پیوستون نړیواله ورځ ولمانځله. دغه لوبغاړي نجونې د فوټبال فدراسیون په لوبغالي کې راټولې شوې او د فوټبال د فستیوال په جوړولو سره دغه ورځ ولمانځله. د فوټبال فدراسیون په لوبغالي کې نن د نجونو د فوټبال فستیوال ترسره شو. څه باندې 200 ښځینه فوټبال لوبغاړو د بیلابیلو پروګرامونو په ترسره کولو سره د کپ میاشتې 14مه چې د ښځو د پیوستون له نړیوالې ورځې سره برابره ده ولمانځله. ایجاد همچو برنامه باعث رشد و
فکر تغییر کردن بانوان میشن و یک انگیزه دیگه میگیرن و میتوانن که در یک فضای امن و با تربیت خوب اطفال خود پیش برن. از اطفال عزیز خواستن که بیاین که در این مراسم اشتراک کنن و امروز رو به خوشی بگذرانن. این روز بسیار سر روی خانم ها تاثیر میگذارن و رویشان شاد میکنه که یعنی احترام به مقابل زنها همچنین از این کشور. آخوا در فوتبال دیر شو خزینه لوبغاړو ته د افغانستان د فوتبال فیډریشن لخوا د روزونکو د څلورمې درجه سندونه هم ورکړل شول. دوه خزینه روزونکو د وشپږ ورځنی کارغالي له پای ته رسیدو وروسته دغه سندونه ترلاسه کړل. له همدې سپورتي خبرونو سره از موږ د نن شپې خبرې ټولګه هم پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بخښونکي خدای سپارم.